زمارونو جون چه ده دا رب العالمین یو ډیر لوی نعمت ده. یو حدیث کې راغلی دی یو دو صحابه کرامو یو ملګری چې ونو هغه مخکې شهید شوی و او هغه بل ملګری چې ونو هغه وروسته بیا وفات شوی و. وروستنی ملګری چا لیدلی و نو هغه له الله ډېرې غټې بدلې او ډېر اعلی مقام الله ورکړی و. نو صحابه کرامو د الله نبی ته فرمایلی و نو د الله نبی ورته وفرمایل چې دې سړي له الله ځکه لوی مقام ورکړی دی چې دره دې بل ملګري نه وروسته منځونه کړي دي د روجې نیولي دي د عبادتونه کړي دي دا بل خو ټیک د شهید شوی دی خو دې وروستني ملګري د ډېر عبادتونه کړي دي د دې وجې نه د ده مقام او مرتبه چې ده نو دا اوچته ده. نو دا د رب العالمین ډېر لوی احسان یي زما عزتمندو د بنده سره چې دله دومره ټایم ورکړي چې د نیکو موسم به د باندې راولي. نو موږ په دې باندې د الله رب العالمین ډیر زیات ثناخوان یو د رب العالمین ډیر حمدونه وایو او د الله رب العالمین ډیر شکر ادا کوو چې زمون سره ډیر احسان وکړو ډیر ښېګڼه راسره وکړه چې د دې کال د رمضان د موسم د دې پورې الله رب العالمین ایثار کړو موږ له موقع راکړه موږ له ژوند راکړه. نور زما عزتمندو ډیر صحتمند خلک ډیر ځوانان ډیر خويندې او ډیر رونه ډیر به دې نږدې وخت کې د دې رمضان نه د خیر نه محرومه شو او هغه الله رب العالمین وفات کړل په دې کې د هغوی د هغوی په ژوند کې الله نو مقرر کړی. نو د دې وجې نه زما عزتمندو په دې به هم د الله ډیر شکریا ادا کوو ګورئ او دا د شکر مقام دی په دې داسې موقعو باندې په دینی خیرونو باندې د الله رب العالمین ډیر شکر ادا کول غواړي. نو د رمضان المبارک دا مبارک ورځې او دا مبارک موسم د الله رب العالمین په موږ او تاسو باندې راوسته زمونږ او ستاسو پکې ډېرې غټې ذمواریانې دي زما عزتمندو. الله رب العالمین خو زمونږ سه احسان وکړو ښېګڼه وکړه موقع راله راکړه اوس زمونږ ذمواري شروع شوه